د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په یوه غونډه کې د افغانستان دوه وروستیو لسیزو جګړه کې له ښکېلو هیوادونو غواړي د دوحې هوکړې پر بنسټ د په بیلابیلو برخو کې له کابل سره همکاري وکړي. شیر محمد عباس ستانکزی ټینګار کوي چې هیوادونه د ډیری د افغانستان کرنې او اقتصادي احیا باندې تمرکز وکړي. موږ تقاضا له هغو ملکونو نه کوم ملکونه چې دلته شل کاله مخکې وو او دا ملک یې بمبارد کاوه، د ملک یې وژنې کولې، د ملک یې چاپې لګولې، دا ملک وران کړ. دا د دوی اخلاقی وظیفه ده او د دوحې د موافقتنامې په اساس باندې هم د دوی فرض دی چې دوی بیرته افغانستان ته راسي او افغانستان سره په ټولو عرصو کې بالخصوص په سیاست، اقتصاد، زراعت، طبابت کې همکاري وکړي تر څو د عمل په خپلو پښو باندې ودرېږي. ښاغلی ستانکزی همداراز وايي افغانستان جغرافیایي موقعیت ته په کتو سره له سویلي اسیا سره د مرکزي اسیا په نښلون کې مهم رول لري او په دې برخه کې پرمختګونه یې هم لرلي دي. افغانستان له جغرافیایي نګاه نه، له ستراتیژیکي نګاه نه په یو مهم موقعیت کې قرار لري. دا افغانستان دی چې اسیای میانه بله آسیای جنوبي سره او جنوبي آسیا بل مرکزی آسیا سره وصلوي. او د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت دغه چارواکي په هیواد کې د پوهې او علم په پرمختګ هم ټینګار لري. دا په موږ باندې منهج دی، یو مسلمان ملک دی، یو مجاهد او قهرمان ملک. دا په موږ فرض دی چې په موږ په افغانستان کې علم، تعلیم او تربیه ته وده ورکړو تر څو زموږ ملک په هره ساحه کې په خپلو پښو باندې ودرېږي. له دې وړاندې هم د واکپال حکومت لوړپوړو چارواکو تل له امریکا غوښتي دي د 20 کلونو جګړو قربانیانو ته د غرامت ورکړي.